دي کې اشاره د ټکنالوژي ته کوم چې نن سبا راوت نو کوم دي سو وایو چې دلته د دین خې عنوان دا شو قسمه قسم ټکنالوژي راوته د قیامت تر نږدې کېدو نه خاله حدیث کې ته اشاره ده کنه وترون الامور العظام او تاسو به ویني غټي غټي خبرې التي لم تكونوا ترونها جاءت شنو دي دي تنس ما چې سدي کدا چې ته پوخات چا ته ویلې نو منلې به ها هم دا ته خبرې دي کنه پیغمبر صلی الله علیه وسلم غټي خبرې چې دا ته شنو دي دي لکه اوس کته پوخانو ته دا وې یدو ته ویلې چې دې سی یو شی به پیدا کیږي چې هغه ته بجاز ویلې کی او خلق به پکې په هوا کې الوزي چا دا منلې تاسو اچھا دا سر نمانا یہ دو تدی سے ویلے ہوئے چھے دریا پا ویخ کی با پا کشتی کی و پا جاز کی ناسی و پا ایکی با کمرگی پا ایکی با اٹھلی پا ایکی با اسپتالی او شیشے با لگی دلی تا با کی مئیم گوری تا با اوبوتم گوری او دا ابتو ابتو سفر با کی کے او ساب دی نبندی گی او خدقشان مزیدار بروانی دیتنا سر چانا منالا اوشتی یا سبحان اللہ یو سڑے پا مغرب کی دے او تا پا مشرق کی او تاگت تیلی فونو کی او خبری کی او پا منز کی تار نیش دی تا خبری گوری دا سوچ دی گوری سڑے پا کل سوچو کی جرد انسان لاللہ ناشنا ترقی ور کرد پو خواب دا قسی وی فاکس راوی لے گاو پلانی تو ہوئے چیز اما کاغذون از انسر راوڑی او دا کلی دا سوک رازی او کن رازی او سوک زی کلی تا او کن زی او اس دقا واتس اپ تا یو کڑب بعد تصویر پی سیکنڈ پیم نلے گی دے نازل تے پاکستان کی تصویر او چی بے فیس بوک تو خیجا پا ہواش اب یا پا ہوا گرس طول دنیا ہی بے گوری پی یوٹیوب کی دے او پی انسٹیگرام کی دے او پی ٹویٹر کی دے سجا خیر ہوئے تھی کم زیتا ٹکنالیجی ہو رسی دا دا اگر ٹکنالیجی دے چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوتی اشارہ کرے دے حدیث کی یعنی زم که دیر شاید نیزو سل کال مخ که دا خبری بچه نمانده نمانده نیچه پو خواب آقا یو تیلیپونو چر تا کلی که پی سی او بیو تا کسی پی سی او گنا آتا با دی تیلیپون که و بیا با آقا کور تا تو بیا با کس را وستو چی دیسی لک مالدار با آزر با تیلیپونو کور بیا با که بیجری رو ہوئی تی بیجر ناکا با تنگ تنگ سری بوکو بس نمبر برا گئی سو ٹلیفون کیزی چا بزن دیر خوبی سے منز کیا کھو دا بیا غروٹی موبائل رو دے کہ انٹینو دا سی اب ایدی سے روز پائی کہ صرف اتو نمبر تا ٹلیفون کی دا زیادہ تا بنا کی دا اوز دا زیم چی صرف دا پیشوگانا دا زناور و ساروی پاتی کہ دوی سرون سو وقت بعد دا موبائل یو موبائل چی اوز چا سری خلق پوری خان دی چی یو سری یو سر اوڑو کئی دا ٹلیفونو جدائی او دا ایمو او دا رابیتو او دا نیت او آقا بے جدا موبایلی چی تو تای بابا جی دا قرآن روال او دا درس که او دا گور او ایزی زمان که جبا پیڑا شوی دا نرولی دی چیم درس نلاڑشن بیا پیس بوک تا پرو تی لیکل پکی که گڑ وڈ بسی لیکی او سبا لائک او کمنٹ او شیر دو دا انگلیش تکی دی کنه پختو دا دم دی سپینگیری دا ورسی او تو تو در قرآن در ترجمه بس در زمان ذهن کنی که در خود عربی تکی دی اسان تکی نو در تا چی در گوره شوق دی لاغی سرونو لایک دی بکی میز دکو کمنٹ دی بکی میز دکو شیر دی بکی میز دکو فیس بوک دی میز دکو یوٹیوب دی تکی دی دکو ولی زگی شوق دی وزرو او چی دین سر دی شوق دی تا با از دکڑه و کو شوق دی میشتی انا یسرنا القرآن لی و لقد یسرنا القرآن لی ذکر اللہ قرآن خو مادی رسان کرده ده خو سوکتی نسیت وقت اکم قرآن چی اللہ حسن کرد باقی تا نپوئے گا اکم شای چی گران دے باقی تا پوش نو خبر میں ٹکنالوجی پوری کولا اس بکی دیسی موبائل روو تی چاکا پستر کو کولا بھی او پا دی موبائل کی دن پا دی گڑی کی دن موبائل پا گڑی کی دن موبائل او لا پتنی شی چی نور بس سر رو سی پو خواب اگا اگا ویسیار اگا دوم را کیسٹ رویستو اب ایو بشو گٹ او بھائی کے بچے تے دے اسو منٹو یا گینٹر یا دو دے دے سے تصویران یا ویڈیو گانی بھو
او اس دومره میموري روالي او پای کې دنه په سونو سامان پروت دی په زرګاو سامان او کتابونه پکې پراته یو ویډیوګانې او تصویرات دا ټول هغه ټیکنالوژي دی چې د حدیث کې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم اشاره کړې ده چې ترون الامور العظام التي لم تكونوا ترونها. ښه، دلته یو سړی دا سوال کولی شي زموږ نه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د نن سبا د ټیکنالوژۍ ته چې ته اشاره کړې ده تاسو وایي چې هره مسله په حدیث کې شته، دا کوم یاران چې په دې پسې ګرځي چې قرآن او حدیث کمزورې ثابت کړي او دا چې هره مسله پکې نه شي کېدی شي په تا دا اشکال رواچي ته چې وایي چې هره مسله حدیث کې شته، نن سبا چې ټیکنالوژي ده دې ته اشاره شتي وایي شتي کوم ځای کې دا حدیث ده؟ که صفحه حدیث ده چې تاسو به غټې خبرې ویلې اوس هم نه دي لیدلې، غټې خبرې دا چې نو بیا یو سړی دا سوال کولی شي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته الله دا شي نه ښوولې نه، لکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم په حدیث کې داسې ویلي نه وي چې موبایل یې به راوځي یا جازونه به راوځي یا نیټ به راوځي او دا ټیکنالوژي دی، ټیکنالوژي نه ویلي نه هغه څه دی جواب کېدی شي بارک الله فیک. او د دین اخوه یو ادک او خه مزیدار جواب بل دی، یو خو دغه شو که پیغمبر صلی الله علیه وسلم د هرې ټیکنالوژي نوم ولي نو دا خو د حدیثونو یو غټه ذخیره جوړېږي، پلانې شی به راوځي او پلانې اوس پیغمبر صلی الله علیه وسلم عامه خبره وکړه غټې خبرې به راوځي چې تاسو اوس نه دي لیدلي، دا یو جواب شو. بل چې اگر دې نه واسي پیغمبر صلی الله علیه وسلم تفصیل د دې لپاره پرېښو چې خلک په فتنه کې واقع نه شي. څنګه؟ ټول خلکو ایمانونه خو یو شان نه دي کنه، د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په زمانه کې خو خلک نوي نوي راتلو ایمانونه یې راوړو، نو دا نه وایي چې ایمان راوړي د په زړه کې خو لا ایمان مضبوط نه دی کنه، کنه مضبوط دی. اوس څنګه چې ابوبکر صدیق دی او عثمان بن عفان دی او دا زاړه صحابه کرام دي، د دوی ایمانونه د غرونو په شان ایمانونه، او یو هغه سړی چې په مدینه کې ایمان راوړي او تازه ایمان یې راوړی او پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته دا تفصیل وکړي چې جازونه به راوځي او خلق به خبرې کوي په مشرق کې په مغرب کې دا فتنه شو دی به ته انکار وکړي او چې انکار وکړو بیا کافر کیږي. لکه زه تاسو ته ویمه سل کاله مخکې چا دا کیسې نه منلې، نو څه د پاسه څوارلس سوه کاله مخکې که پیغمبر ویلی وی چې داسې شی به راوځي چې یو سړی به په مغرب کې بل به په مشرق کې او دواړه به د یو بل سره خبرې کوي او په منځ کې به تار نه وي، سل کاله مخکې چا نه منلی اوس به څنګه په هغه وخت کې به څنګه منلی؟ لکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې کله الله وخیجو اسمانونو ته او لار بیت المقدس ته ولته موږ چې راغې او مکه کې دا خبره وکړه چې زه په دې یو شپه کې تللی یم او راغلی یم او اسمانونو ته مکه کتلی یم، نو هغوی ته انکار وکړو، مشرکانو انکار وکړو که نه چې دا څنګه کېدی شي؟ نو ځکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم تفصیل ونه کړو. ورسېدی بي که نه؟ دا دویم جواب شو جاوید صاحب، یو هغه ستاغه جواب او دویم